بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، اجازه لید آزاد ون نیوز په شیشه تاسو په خدمت کې حاضر دی. ګرانو کتونکو، نن زموږ د لیټون پروګرام ګران قدر میلما زموږ محمد فاروق خان چې سیاسي شخصیت هم دی، سیاسي خدماتو سره سره د سوشل سیکټر کې هم دی، په ګڼ شمیر باندې خدمات دي. ګرانو کتونکو، نن موږ محمد فاروق خان سره خبرې کوو د سیاسي الوزلو په حوالے سره، چونکې دی د ضلع مردان قومي وطن پارټي ضمنی ډپټي جنرل سیکرټري هم دی، د دې نه علاوه به په سوشل سیکټر باندې هم دی سره خبرې کوو. موږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروق صاحب، ډېره مننه چې تاسو زموږ آزاد ون ټي وي له وخت ورکو. فاروق صاحب، تاسو نه اړومبی پوښتنه لرو چې په سیاست کې تاسو کله نه قدم کېښو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول حساس شکریہ ادا کوم چې تاسو خپل دومره قیمتي وخت وباسل او زمونږ غوند کې د سیاسي پارټي یو ادنا کارکون له تاسو خپل وخت ورکو او زمونږ ویو زغستو د پاره تاسو دلته راغلي، ډیر ډیر مهرباني. او د دینه بعد تاسو یو کشنو کو چې لکه سیاسي هلې ځلې زمونږ د کله نه سٹارټ شوه، نو زه چې کله سنا سپویا شوی یم، یعنی هغه په ژوند کې چې بنده کم یو ټایم راشي چې هغه کې د یو بنده پویا چې کم دی سنا سټارټ شي، هغه چې کم دی په یو سیز د پاره یو سوچ کول شروع کی، نو د هغه وخت نه زما چې کم دی د سیاست سره ډیر شوق چې زه سیاست ته لاړ شم. خو بیا هم فرام د سټوډنټ لایف، ما د مردان کالج نه چې کله ایف ای سی وکړه، نو په سیاست کې زما دا شوق چې کم دی نورم ډیر سیوا شو. نو په هغه ټایم کې زه چې کله یونیورسټي سټوډنټ وم، په هغه ټایم کې زه د پی ټی آی سره زما خپل تعلق داسې و چې زه د عہدیدار نوم په پارټۍ کې، خو بیا هم ما خپل منډې تړې د پی ټی آی دپاره وخلې، حتی تر دې پورې چې کله په نوخار 400 مردان کې سیلاب راغلی، په هغه وخت کې به مونږ په خپل اپنی مدد آپ کې تحت به ګرځېدو او زمونږ ټول ملګرو یو ګروپ په شکل کې په مردان په بازارونو کې به مونږ ډونیشنز اغستل او د هغې پیکیجز به مونږ اغستل چې کم د سیلاب نه متاثره خلک وو، هغه متاثره خلکو دپاره هغه پیکیجز چې کم دی دا به مونږ د پی ټی آی په نوم باندې ورکول. د هغې نه وړاندې بیا سوخ بعد زما چې کم دی لکه سملګری په قومي وطن پارټۍ کې وو، نو هغې چې کم دی زه دې طرف ته مایله کړم، ما پسې راغلل چې دې پارټۍ کې شمولیت وکا. نو چې کله ما په دې باندې سوچ او فکر شروع کړو، نو ما وی چې په دې ټایم سره په دې وخت باندې چې زه وګورم زمونږ د پښتون قوم د فائدې دپاره قومي وطن پارټي چې کومه ده، دا یو بهترین پارټي ده. فاروق خان، پښتون لرم چې سیاست نه علاوه سوشل سیکټر کې تاسو په کوم موقع باندې خدمات څنګه تاسو وی چې متاثرینو په وخت کې، د دې نه علاوه څه خدمات تاسو کړی؟ په سوشل سیکټر کې زمونږ جذبه ویلفیئر سوسایټي په نوم باندې یو اداره ده، په دې مردان کې کار کوي، یتیمانانو او د بیوسه ماشومانو په هیلث او په ایجوکیشن، په تعلیم او په صحت باندې دا غی کار کوي دا اداره. نو په 2010 کې زمونږ د ملګرو یو 15 کسانو ملګرو ګروپ ممکن اوسو، مونږ یو فیصله وکړه چې مونږ په دې سوشل سیکټر کې یو ښه طریقې سره قدم کې خودل غواړو چې مونږ د خپل پښتون قوم خدمت وکړو. نو مونږ دا اداره جوړ کړه د 2010 نواله اوسه پورې هغه اداره فعال ده، هغه خپل سرویسز په دې مردان کې د یتیمانانو ماشومانو دپاره او د بیوسه ماشومانو دپاره، هغې کم نه د بیسک ایجوکیشن پرایمری نواله تر د میټرک پورې چې د هغې څومره تعلیم دی په هغې څومره اخراجات کېږي هغه برداشت کوي، د هغې نه علاوه په صحت باندې د هغې کار کوي. فاروق خان، څنګه تاسو خبره وکړه چې په سوشل سیکټر کې هم تاسو د یو ادارې بنیاد کې هودو چې هغې ته تر ننه پورې د یتیمانانو ماشومانو خدمات کوي؟ راځو استاذو سیاسي کیریئر طرف ته. تاسو شوق او جذبه وه د سیاست کولو، د سیاست په مټ کې د عوام د خدمت کولو. زمونږ په پاکستان کې کافی سیاسي پارټۍ دي، خو لیکن په دې کې تاسو د قومي وطن پارټۍ چونو ولې وکړو؟ د قومي وطن پارټۍ چونو ما په دې وجه باندې وکړو، په پاکستان کې سیاسي پارټیانې ډېرې زیاتې دي، خو زما سوچ چې کوم دی دا د قام پرستو سوچ دی. زه غواړم چې زه د خپل قام دپاره څه وکړم. نو ما چې کله سوچ وکړو چې په پاکستان کې خو ډېرې پارټیانې شته دي، هر پارټي چې کم دی لکه
د پنجاب چې کوم پارټیاں دي سیاسي پارټیاں دي هغه د پنجاب سیاست کوي، د سند پارټي دغه د سند سیاست کوي. نو چې کله د قومیت د خبر راشي نو بیا زمونږ په کې پی کې زمونږ پښتنو دا ویلی شي چې زده یعنی دغه طرف ته لاړ شم قومي سیاست ته. نو زه وایم چې پنجابي د پنجاب سیاست کوي، سندي د سند سیاست کوي، نو پښتون د پښتون د قام سیاست ولې نه کوي؟ او چې کله بیا ما سوچ وکړو چې په بیا په زمونږ په صوبه کې د پښتنو چې کوم سیاسي پارټیانې کام پرست پارټیانې نو په هغې کې چې کله ما د هغې یو مشاهده وکړه چې ما وکته چې په دې کې د ټول نه بهترینه پارټي د کام پرستو پارټي چې کومه ده هغه کومه ده، نو ماته قومي ودن پارټي د ټول نه بهترین کام پرست پارټي چې کوم ده دا ښکاره شوه. فاروق صاحب، تاسو چونکې د قوم پرستۍ په بنیاد باندې قومي وطن پارټۍ ته راغلې، ستاسو د پارټۍ د قوم پرستۍ دپاره څه منشور لري؟ زمونږ د پارټۍ منشور خو دا درې خبرې دي: امن، تعلیم، روزګار، د خپل قام دپاره، د پښتون قام دپاره. خو بیا لکه د دین علاوه زمونږ دا یو سیاسي ناره ده چې د پښتون ته د پښتون حق په هغه ځای کې ورکه چې کم ځای کې پښتون موجود دی. مطلب دا چې اوس کم پښتون په پښتونخوا کې دی نو هغه ته به د هغه حقوق میلاویږي، خو که چېرې پښتون د پښتونخوا نه بهر دی، مثال کې طور پر هغه په سند کې دی، په پنجاب کې دی، په بلوچستان کې دی، افغانستان کې دی، یا د دنیا په کم ګوټ کې دی، هغه ته د هغه حق نه میلاویږي. دا خبره غلطه ده. مونږ وایو چې پښتون په کم ځای کې دی، د دنیا په هر ګوټ کې چې په کم ځای کې دی، د هغه د حق لپاره په هغه ځای کې اواز اوچتول چې په کم ځای کې هغه موجود دی. ځکه چې په د پښتونخوا نه چې کم بهر پښتانه دي نو هغه خو په ماینورټیز کې دي، په هغه ځای کې به د هغې اواز هغه شان نه منلې کېږي، د هغې د حق لپاره به هغې هغه شان خبره نشي کولی. نو زمونږ د پارټۍ منشور دا دی چې د پښتون قام دپاره په هغه ځای کې د هغه دپاره اواز اوچتول چې کم ځای کې هغه کمزوری دی، هغه چې کم دی په تعداد کې کم دی، د هغه اواز چې کم دی هغه مضبوط نه دی. نو مونږ وایو چې مونږ د هغې پښتون هم اواز جوړ شو چې کم ځای کې پښتون کمزوری دی چې هغه هم مضبوط شي. فاروق صاحب، د پارټۍ په حوالې پښتنه لرم، په ضلع مردان کې د قومي وطن پارټۍ تنظیمي ډانچې صورت حال څه دی؟ چې کله الیکشن شو د 2018 نو د هغې نه بعد زمونږ د پارټۍ د مشرانو دا فیصله و چې دا تنظیمونه دي ټول تحلیل شي. نو په هغه ټایم سره تنظیمونه ټول تحلیل شو، زمونږ د پارټۍ چې کوم مشرانو بیا د هغې فیصله دا وه چې اوس په هر ډسټرکټ کې د ارګنایزنګ کمیټې جوړه شي. ارګنایزنګ کمیټې چې کوم دی تر د هغې وخته پورې به کار کوي چې تر څو پورې د ضلع فعال کیبینټ یعنی نی اناؤنس شوی، یا مطلب هغه ټایم نه نی راغلی چې د هغې کیبینټ جوړ شي. نو د هغې نه بعد ارګنایزنګ کمیټې جوړه شوه چې په هغه ارګنایزنګ کمیټې کې زمونږ د مردان د طرف نه لکه چیئرمین منتخب شو، جنرل سیکرٹری منتخب شو، زب ایز اے ڈپٹی جنرل سیکرٹری د ضلع مردان منتخب شو. نو هغه د هغې نه بعد د تیر میاشت کې زمونږ میټنګ شوی دی مشرانو د طرف نه چې د ضلع کیبینټ دی جوړ شي. انټرا پارټي الیکشن سٹارٹ دی، ډیرو ضلعو کې کیبینټ جوړې شوې، په مردان کې لا فلحال کیبینټ نه دی جوړ شوی. نو چې تر کومې پورې د مردان کیبینټ نه جوړ شوی تر د هغې پورې د ارګنایزنګ کمیټي چې کومه ده چې تاسو ته ما وویل چې په دې کې چیئرمین منتخب شو، جنرل سیکرٹری، د ډپٹی جنرل سیکرٹری، زموږ د یو سلور پنځو کسانو کمیټي جوړه شوه، هغه به د ضلع مردان رهنمایي کوي. نو چې تر څو پورې نوې کیبینټ نه جوړ شوی هغه پورې به دا کیبینټ وي، او انشاءالله ډیر زر به چې کوم دی د مردان فعال کیبینټ چې هغه به په دې ضلع مردان کې د سیاسي هلې ځلې سٹارټ کوي، او هغه به د زمونږ د پارټۍ چې کوم هغه مشن دی هغه به په وړاندې باندې بوځي. اخیری پوښتنه لرم فاروق صاحب، د یو کارکن نه ضلع ډپٹی جنرل سیکرٹری ته اداره رسیدو سفر څنګه تیر شو؟ الحمدلله سیاست چې کوم دی دا زما تاسو ته موي چې دا زما یو پیشن دی. نو چې کله یو ګول وي، یو ټارګټ وي سړی ته، نو هغه یو پیشن یې د بنده، نو هغه سیز بنده ډېر انجوای کوي. او الحمدلله زه ډېر په شوق سره سیاست کومه،
نو چې په شوق سره سیاست کوم نو زه هغه شان په شوق سره د سیاسي دغه د پاره منډې تړم وام، خو د هغې اګینسټ په زیاده تر پاټو کې ورکران چې کوم دی هغه ډسکریج کیږي، هغې له وړاندې چې کوم دی لارې نه میلاویږي هغه په وړاندې د تلو کوشش هغه کوي، خو هغه ته هغه لار هغه شان نه میلاویږي. زمونږ په پارټۍ کې دا یو ډېر بهترین سیستم دی چې لاندې چې کوم ورکر په تور باندې یو کس راشي ډېر په کم وخت کې هغه لږ ښه پوزیشن ته ځان رسولی شي چې کم د هغې حقداري هغه ورکر د هغې حقداري. زه د ورکر په حیثیت کې راغلی وم، تقریبا شپږ اووه کاله زما وشو په دې پارټۍ کې، او د ورکر نواله تر د ضلع مردان د ډیپټي جنرل سیکرټري پورې دا زما د شپږو کالو چې کوم دی محنت دی، او دې کې زه دغه دې دغه تر ورسېدم. تاسو جی اخره کې د آفتاب خان شیرپاو طرف نه عوام ته څه پیغام ورکوي؟ بس د آفتاب احمد خان شیرپاو د طرف نه زما عوامو ته دا پیغام دی، خاص کر زما پښتنو ورونو ته، چې هغې دې خپل صحیح سیاسي لار چې کوم دی د هغې چناو دی وکړي، خپل صحیح سیاسي لیډران دي د هغې چناو وکړي چې هغه په صحیح معنو سره د هغې لیډرشپ کولی شي. برای نام لیډرشپ نه چې هغه د پښتون کام صحیح سرپرستی نشي کولی، او هغه چې کوم دی پښتون کام بجای د دې چې په وړاندې بوزي هغه پښتون کام په شا باندې بوزي. نو زه هم پښتنو له راپاسېدل په کار دي، په دې باندې سوچ کول په کار دي چې دا پښتون کام په اصل کې د دې چې کوم صحیح لیډران دي هغه څوک دي، چې کله دا یو سیز دا یو خبره چې کوم دی زمونږ د پښتون کام په ذهن کې کیناسته او دی په دې صحیح طریقې سره پوه شو، نو ان شاء الله لری نه چې پښتون کام به ډیر زر پتر کې باندې په وړاندې روان یو جهان باندې ډیر مهرباني. جی ګرانو کوم تاسو کتل زمونږ د لټون پروګرام ګران قدر ملما محمد فاروق خان چې د قومي وطن پارټۍ ضلع مردان ډیپټي جنرل سیکرټري، او د دې سره سره سماجی کارکون هم دی په سوشل سیکټر کې، ډیر زیات اجتماعي خدمات دي د خپل قوم لپاره د خپل خور وطن لپاره ډیر زیات خدمات دي. څنګه چې دی اوه چې دی یو سلو پنځه کسان راغون شو یو سوچ یو کو چې موږ د دې قوم د بچو خدمت وکړو، د دې هغه سوچ نه نن یو اداره جوړه را زموږ جذبې په نوم باندې یو اداره را چې دې لاغي فاوندر زو دې بنیاد کې خورو، د دې سوچ د ادارې بنیاد کې خورو، نن د هغه نه په درزنونو او پسونو یتیمانانو ته مراعات ملاویږي. ګرانو کتونکو قومي وطن پارټۍ څنګه دې خبره واضحه کړه چې زه صرف او صرف په دې وجه قومي وطن پارټۍ ما جاین کړه چې زمونږ د مشر سوچ چې کوم دی د پښتنو لپاره دی، د پښتون قوم د ترقۍ لپاره د دې سوچ دی، دی په هغه د پروګرام په هره کې خپل واضحه پیغام او هم ورکو چې ضرورت ته دې خبره چې په عوامو کې زمونږ پښتون قوم کې اویرنس راشي، چې کله زمونږ پښتون قوم کې اویرنس راغي نو موږ به یو قوم جوړ شو او لرې نه را چې زمونږ قوم به ډېر زر ترقي وکړي. ګرانو کتونکو عمدې سره زمونږ د پروګرام وخت سر ته رسي، تر بل پروګرام پورې اجازه ورکړي. اجازه الله پاک.